زمبا چیا تاسو کې زو چرته بچیا څه کې زو دې خان د لاس ستای عزت په خطر کې دي دې خان د لاس ومن خپل کور پرې دي اور بچیا دا خان ډیر ظالم سره دی دې کور نه ومن چرته بچیا تر ازا تر ازا خان خان ولین در ګولا کم قیامت راغی خان قیامت کو قیامتونه کوم یو تندر رات او شو شب حل لته وای خان دلاور سره د جنې غیب ده نه نه دا نشی کېده خان دا شوی دی کور خالی پروت ده بچیا نظر لگ زیپا دے دغه چینه دا راکی وو بوش کا بس نفس امجدا دلاور کا پس مکه کو پاس مان دے مال ضرور پکار دے خان دلاور بس منگ اخر سی چرتا دلم بچه تو ما که تو اشتره دنگا بچه دلم تو دل خان ستاپلار ده اکا دا سما پلار ده تو دل خانا تا خوب اشتره و اللہ تعالی بچه تو دلا تا په کوټه کم ماتم راغلو هغه راز ټول زما په تکه بوت شابه هل راته وای تور دیلا تا خزا وځي دا ظلم دی تور دل کور مورا نو دلاورا کم شی چې زما خوشی او زما نشی نو د بل نشی کې دی او دومره وخت و شو زما سره دلاورا او بیا دې هم ونه پیژندم ما کور سمندر خان غان کړی رې دلاورا تا په ما ډېر احسان لري یو احسان نه باندې بل وکا دلا رقم احسان
دلاورا زما لور د برد کلي نثار خان ته ورسوه. دا به ستا په ما باندې غټ احساني ډېره ښه ټولګي ده. ته غم مه کوه، هغه ته به د هغه امانت انشاءالله ښه صحیح طریقه باندې میلاو شي. دا ما لیدل وزه پوه شه او سمندر خان پوه شه. امجده دلاور نن ماله په هر جوړ په کار دی، هسې نه چې پولیس ته ورسي. زه چې ځو زمندره چی شو؟ انیش تیوست مور خان. سلام علیکم. و علیکم سلام کاکا، خیر علی؟ خیر بلی. ولی خیر دی؟ نیلم تو؟ نیلم؟ تم رموده تا کم زیوی؟ تا خوز ما سر دا مرگ او دا جون وعده کردوی؟ آخیر بی وفا وقتی؟ نه نیسارا، زو بی وفا نیم. او نیسارا دا ټکوی په دې چې څه تیر شوي دي هغه ماته پته ده. خیر ماته خو ووایه چې په دې باندې څه تیر شوي دي. خان دا به راته خپله کیسه پخپله ووایي. نیسارا کله چې زه ستا له واپس لاړم زه خپل پلار ونیستم. زه خدای بچ کړی یم او دې کاکا بچ کړی یم. زه دومره موده د ده سره ومه. خان دا خو پرېږده، د تورګل خان ښځه دوې سمندر خان وژلي. دا ټول قتلونه سمندر خان کړي دي. خان اوس د سمندر خان نظر په دې باندې دی، د په دې وجه دا ستا امانت یې ما تا ته راورسول. خان دا خپل امانت ځان سره سنبال کړه. کاکا ستا ډېره ډېره مهرباني چې نیلم دې زما سره میلاو کړه. خان ما ته اجازت دی، زه اوس ورځم. نیلم الله دې خوشحاله لرم.